نه پیږي کنه چې اردو لیکل به څنګه راوړي اردو لیکل خراوړا شي کنه دا وشو دا دغه سپورټ نه یې نه څه مسله دا د چې د پر استعمالي کې دا د سلیکشن ګوره دا څه غلطه دغه نه ډراوینګ راوخلی کنه دا ګوره دا ډراوینګ راوخو صحیح دی او دا څه ته ګوره د څه ته بل بلوړا شي حقیقت ډیلیټ وای دا ختميږي نه ختميږي څه به قاعده بیا د سره سلیکټ کای دا والی وسه کلیک اور باندې ډبل صحیح شو ډیلیټ انټر صحیح شو او بل پیدا ده دی کنه څه دا ته د سمو کوایا شي بل پله ده صحیح نه نه بل ریمووینګ کا او اکثر کا چې ډیلیشن د سره خکی سلیکشن لکه خکی کې بیل بیل او یو بل د دویم پیدا ده دی کنه چې دلته بروشي د دویم تکاس ډبل کلیک اور باندې دي کې ته چیا کا شي دي کې ته دی ډریګینګ او ډراوینګ اور کې کا شي دا ګور دینه دا شی جوړاو ده دینه دا شی جوړاو صحیح ده مختلف کورته نه خسته شي دینه ته نه صحیح نه دي کې ته چینجینګ کا شي او کې ها پوه شو کنه شي پوه ها دردوا سلیکشن دی یو کې لکه مارجن کې تبدیلی کا شي دبل سره سلیکشن کا شي ها ها دا شو دخته قسم بلکې دا بتاو کوم دا ګوره دا چې دی دا تیار شیپس دي کوم شته جوړای صحیح ده کوم رنگ ور کې دا نه ته رنگ ور کا شي اوکې دا خونه دیر کوي دا نه ده نه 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 anything ست دا باندې کا شي صحیح ده د دې لپاره خې لکه مثال کے طور پر دی باندې تو څه نیم ایم ټیکس میکس لیکل ہوگا نا او د لپاره دلته راشه کبیر دا شو نو غاړته لګو د سیوا کا څوړ کې کا هغه کې لیدلی کنه غانو مانو کې دا شنی وته لوند یې جوړ کړی بیا غنه سبیا اور باندې رنگ مانګ څیر کړ دل درو شو وینډو سټایل څنګه ته د خواندې کې مې طریقې سره ته په دې پوښوي د مختلف شیپس په دې پیږي دي کې دا شنو باندې پته نه پیږي ګوره دا اوس مو ولو ګوره دا شیپس مو ولو نه فل کیږي کلر کیږي نه او کدا د کړو بیا نه فل کیږي ها ګوره صرف سرکل بھی کور گئی صرف سرکل کور پوښوي جنور کې سرکل پکړيږي جنور کې سب پکړيږي صحیح نه ها بل دای کنه دی پسې دا دی ته یې فل پایکزل د پایکزل چې کیږي د سیو کدا سره دا ډریکا could not complete your request because the pixel in a tab layer cannot be edited. First restoring the layer. In the layer were rasterize sky layer that show right click rasterize layer صرف بلوک نه جوړ شي کوم اول به ريسټرایز کوي رائټ کلیک ريسټرایز لیر ها نه ګور دې د پر چې کې دلته ريسټرایز کوي بدل لیر ان است به دی پکسل کور کوي ها یو دا پکسل دی ګور نه چی شو دا د زوند ای دی لیر چې هغه مارجن یا چینج کیږي کلر یا چینج کیږي صحیح نه دا شو ها بل چې دی بل دی پسې پینټول دی دا ګوره دغه نه کېږي دا ګورې دا شتو دي دلته دا بیله وکړو ښه صحیح دی د دویم دی ورپسې دا ګوره دا پری پرفارم ټول صحیح دی دا بعد دغه نه وکړو نه ګورې دویم یې سلیکټ شو کسې دا باندې کلیکه دا سرکل دی دغه نه کلیکه په دې پوهېږې که نه دغه نه پوهېږې دغه نه پوهېږې او منشن ورپسې دا څوره غوړې سیزونه دي دا اوس ګوره دا شو اول یو شوندي او دا بل شوندي صحیح دی 5 وي 26 نارمل وي ډیزول سکریچز غوندې کې راسي دا ګوره سیډونه کسې صحیح دی
د سکریچ ګوره کلر کې تبدیلی رسی ها دا زین لایټ بالکل سپین غوندې کی دا هغه دغه ګوره وته دغه کې دا فرق دی صحیح دی کلر کې کماوای زتای دا خبرې دي ها په دې پوه شوې کنه دا خبرې ورو شور پسې داخلي وته بروشي کسٹم شیپ ټول دا باندې مکلیک کې دا ګوره دا خو زبردست سامان ورکی موجود ده صحیح شو نو ټول ته استعمال واشي کوم شي ته اور فریم شته ګوره دا فریم لګي دا فریم لګاو بربرای څنګه اوس ګوره وته دا باندې کلیک دا روحنا ना फुल स्क्रीन का शिफ्ट होने से तरफ पे बराबर का तरफ पे बराबर इंटर का सही है नूरत से तब्दीली में उजली क्या और क्या होगा रंग तबल लाइदा गोड़ी کوم فریم تیار کړئ ما فریم دې ته لګېږي صحیح دی نو دا سره دي فریمینګ سیټینګ کولی شي ها نوره بس رنګینې ونګینې دي ورکې خپله یې کوه ها زه ورته یم څه بل شی وشي ورکې دا شي صحیح نه بل لګئ الټ 1 سره چې تناظر کوی دویم ته نه ووتو صحیح دی دا لږ شارټ کوو دا دا کلر ورکوو دا ورکوئ دا کلر ورکوئ چې نور راوخله بس ډېر زیات دغه دي ورکې ها دا راوخله ته وکړه دغه نه الټ ونیسه دا دلته ده صحیح دی نورا ورکې ګلوکاري دی کوای ها ډېر شیان دي ورکې ها کوم شی ته نه راخلې دا ونه درخواسته شي ټول A to Z کوم شی ده خواښي درخواسته شي دا باندې پوه شوې که نه دا بیا څه بله وکړي کې کور ډېر دی ها پین ټول کې امپورټنټ کوم شیان دي به ته وښایي نوره دې زیاتره څه خاص هغه نشته به دا ګوره ډراوینګ مراوینګ ورسره کېږي دا خو کوم کور دی هغه به درته وښایم چې څه کور کېږي صحیح دی اوس بله بیا ته وښایم